زما دا عدد دی شي حضرت رحمان بابا یو جدري شعر بوي ما اے عقل غو غني سماتا اے عقل غو غني سماتا مرګن فريدي سړ خپل رضا تا د اجل سوار پتخ بدل راشي دا هر سب دي تالا کی وایم تا ډيري ما تکلي کا کرئ د خبر جنو چله کمر وین کتلی چا تا بچان دیوال خاک د بیابان شو بچان دیوال خاک د بیابان شو داسې ګوره سکندر پسې دارا تا په ژوند دي توبه ما سر رحمانا په ژوند دي توبه ما سر رحمانا چې قیامت کې شرمنده نشي مولا تا درود وي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وعترته بعدد كل معلم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأتباعه وأحبابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب عظيم خدای أولنا والا آخر پورے سونا قال الله قال الرسول ذكرنا كل مجلس إن شاء الله دا ټول د خپل رضا وګرځو مشایخ عظام اولیاء کرام را ل سم موجود دي سلاړ دا غیر اتک مونږ دې ټول علاقه ل رحمت ذریعہ وګرځو کمن پسیدق بیگا شپکستا سو د دې قوم د بار دعا کړی حواز دې په خدای مونږ لرا کې والله دې قبول او منظور کړي عظیم خدای سونه مشکلات دې زمونږ دې حاضر او غایب خدای په خیر بدل کړي الله ملک یا بیا صبح سرحد کې ډیر بد حال تغریبانانو د مسکینانو بیگا بیا ار یو سیز اسمان ته ختلې پسیدق دعا او کې دې دعا ته د خپل دې دعا ته الله سو ته نظر وکړي چې مونږ د الله چاته نیولې ماشومان دي لوی علما کرام دي دا معصومین دي دا پاک دي گنانا. رب العالمین دی معصومین په برکت بانی الله د خپل قران په برکت په دې شته چې کومولیان اسې دوی په خاطر دا بد حال په خیر بانی بدل کا الله دا بد حال په خیر بدل کا الله دا مسکینان فقیران چې خلکو لور شي او واپس شړي تا به کم خوازي الله د دې ګرانه او د دې بد حالی نتیجه وسی الله د حضور په خاطر زمنګ په لاس خله کې امت له خیر واچو الله دې بزرگ بابا چې سو ویل سمره دې قطر رحمه شه رحمه طارق سوول چغل خورې پدې موږ عاملان کا پدغه حدیث موږ عاملان کا موږ لپاره عمل لا کا شرعي مقصدونو حاصل کا ادا مدرسه پدین خيسته کا په مچا به خيسته کې الله په موږ باندې خيسته کا بلزس کې بیماران دي الله ته جوړ کې د حرمین ملاقاتم بار بار نصیب کا سن کدن مسان کې قبرم خيسته کې ناس تم بي ضايه مکا الله عمل او ایمان نه دنیا کې پاتې مکه د حسد نه ریا نه بغض نه بچ کا الله حضور د زړم برابر کې د وام پنیک عمل راکا تا ډیر پاکان صالحان پیدا کړی خدایا پاغي کې مونږ مشمار کا دا غي عادتونه خو نن نصیب کا د ټولو گناهونو ماف کا د بدی خاتمه نن بچ کې بچیم نیکان کا دا ور کوټی بچی دستار فضیلت او تړ الله مونږ کې جذبه او غیرت پیدا کا چا چې دې مدرسې سره د صدق دعا وکي خلک بری مجلس کې ناس هم مونږ ته معلوم دي رب العالمین سونه مددونه کړی الله چا ولزی پاور کړی خدای ته خسته کا د سردار کونین په مخ باندې خستک دا اولیاء کاملان او عادتونه په بچو کې راوله او د دې لګي وظیفه مدد د وجه خدای بچی نیکان کا او د دې په جونې د سردار دو جهان په مسله باندې ودرو په اسلام باندې خدای مونږ له جون راکا شونه اراکینو د صدقه کې سره چا مدد کړي مونږ ټول کمزوري خدای ته مشران ته
ثوابونه ورسه سوکی چې خو یغله شفاء وګرځه ټول ناس دی الله به لاله چې ناس دی دلتستا قران ته ناس دی قسم په خدای دې ډیرو غمونو سم مخامخي خدای ته په خیر بدل کا په اطمینان بدل کا په خوشاله بدل کا او خصوصا په غریبانو باندې خپل دروازه د خیر لرکا په اسلام خيسته جون راکا په اسلام باندې خيسته مرګ د سجدې د شهادت راکا او دنیا نه چې دا خستم کلیم نمسیب کې چې لا اله الا الله محمد رسول الله